السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسیږئ او زموږ سره د بنډار د خپرونه تاسو په خوشحالۍ باندې دا چې څونه شېبې تاسو له موږ سره هستئ ښې تېرې شي له تاسو سره او دا هم درته وایم چې نن په خپرونه کې مېلمانه درته لرو او د هغې مېلمنې عکس موږ له تاسو سره د شریک کړی دی د بنډار فیسبوک پاڼې باندې او انسټاګرام اکاونټ او تاسو کولی شئ د بنډار کوم ایمیل اډرس دی هغه هم کولی شئ د هغې د لارې موږ سره خپل پوښتنې شریک کړي خپل نظر شریک کړي او همدې سره زه غواړم چې لاړه شم د اشپزخانې خواته او ګورو چې نن یلدا جان موږ او تاسو ته چې پخې هغې نه وروسته بیا بېرته راځم نن چې اولنی ایمیل به د چای چیزی په خپرونه کې شاملوم. نو یلدا جان خوش آمدید. سلام نجیبه جان، خوش آمدید. خوب هستی؟ تشکر. یک سلام به تمام عزیزای دوست داشتنی هم اکنون که مرا میبینن، خدا کنه مثل همیشه جور خوش آرام و سرحال باشن. ما امروز دوستای عزیز یک چکن شیشلیک در نظر گرفتیم که براتان پخته کنم، چون کلتان شاید بعضتان به این نام آگاه باشین که در رستوران ها زیادتر می باشه. دیگه من خواستم امروز براتان آماده کنم که یعنی بتانین در خانه‌تان به قیمت ارزان براتان بتانین تهیه کنین و پخته کنین. گوشت سینی مرغ است، کچالو است که ما قبلا توته کردیم، دیگه بانجلومی است، پیاز است، بادرنگ است، مساله باب ما مساله کباب است، زردچوبه است، نمک عادی است، مرچ سیاه و نمک چینایی. حالا میریم یک دفعه کارت میبینیم که چند شده، قیمتش بعد از اون میگیم که چی رقمی پخته میشه. د چرګ د غوښې شیشلیک کباب لازمه مواد: د چرګ سینه 1 کیلو 210 افغانۍ، کچالو 2 دانې 10 افغانۍ، پیاز 2 دانې 10 افغانۍ، رومی بانجان 15 دانې 10 افغانۍ، بادرنگ 1 دانه 2 افغانۍ، تازه مرچ او هوږه 10 افغانۍ، مرچ او مساله د ضرورت وړ. دا زم 252 روپۍ کېږي دا نن چې کوم خواړه یعنی چکن شاشلیک پخې د هغې پرایس لیست تاسو وکته اوس هم دیگه عزیزای چکن شیشلیک اگه در رستوران خورده باشین یک خوراک از یا 3.5 است یا 400 است او دا 2.5 تقریبا. اگه تو در خانه به حساب خودتان جور کنین بسیار هم سی‌تر هم ارزان‌تر هم زیادتر میشه. خب صحیح. دیگه گوشت سینی مرغ گفتم دوستا اول سیر است در آشک میکشیم، در سر روغن مندازیم، بعد از اون گوشت سینی مرغ ما قبلا توته کردیم به این شکل باش که براتون یک دانه‌اش چی کنم که ببینین که شما که چی شکل ریزه میشه به این رقم مثل خلال واره. این ریزه میکنیم، بعد از اون سیر که کت روغن یک ذره سرخ شد این چکن شیشلیک به گوشت که توته کردیم مندازیم در سرش، کت زردچوبه و نمک خوبی رو اول یک تف میتیم که خود نرم کنه. این که خود نرم کرد بعد از اون دیگه مساله خود مندازیم، بعد از اون که انداختیم مثل که دو پیاز را عزیزا جور میکنین، این رقم پیاز حلقه میکنین، باز پیاز سرش مندازین، باز کت پیازی رو خوب مخلوط میکنین، یک تف میتین، میمونین که پیاز او خود که کشیده او رو خشک کنه، چپس میگیرین سرخ میکنین، بعد از اون زیر قوری چپس میچینین، باز در سر شیر میکشین در ظرف، باز اون بادرنگ است، بانجلومی قوریتان دیزاین میدین که تنان نوش جان میکنه. ډېر ښه. او همدې سره تاسو خپل پخلی شروع کړئ. زه به لاړه شم د ستاسو د ایمیلز خواته. ښه نه یو ډاکټر صاحب موږ ته رالیږلی سلام نجیبه جانې هیله ده چې صحتمند او خوشحاله اوسیږي. زه ډاکټر سید نور آغا هاشمي یم د ستوني د غوږ د ستوني د غوږ او د پوزې چې دی ډاکټر دی او د ویلي چې ما یو کتاب هم په دې باندې لیکلی چې خلک ولې سر درد کېږي او دوی دا غوښتنه کړې ده چې باید دې پروګرام ته راوغواړو. نو انشاءالله زه خپل ټیم ته وایم چې خامخا تاسو خپرونې ته راوغواړي. بیا هم سلامونه نجیبه جانې خوري رئیس وفا زازه یم د هرات ولایت نه. ستاسو برنامه ډېره په زړه پورې ده خو زه ډېره آرزو لرم چې یو ځل ستا د ښکلې برنامه کې ستا سره نږدې نه کښېنم او خبرې وکړم. زموږ خپرونه هم دې دپاره جوړه کړې وه چې ته به د هرات نه راځې، زه به تا سره نږدې نه کښېنم او بیا به ما ورته خبرې کوو، بنډار به کوو او دا ټول خلک به هم دې ته ناست دي چې ته به کله راځې. خو دا راته ووایه چې بنډار چې ته راځې او ما سره نږدې نه وګورې باید نو څه شي باندې خبره وکړې، څه کمال لرې، څه کمال دې کړی، دا راته ولیکه. نو بیا کیدای شي چې موږ تا راوغواړو. صحیح ده. او بیا هم بل ایمیل ده. ښه سلام نجیبه جانې زه دا پوښتنه لرم چې تا واده کړی او که نه. البته قدرت الله یم زاخیل له ننګرهار څخه. ښه ستا مشکل خو به زه اوس په څو ثانیو کې حل کړم. ما واده نه ده کړی. صحیح خوشحاله. اوکې ښه بیا د هغې نه پس څوک دي صاحبه
دا هم فرید موږ ته ایمیل را لېږلی ده، وایي چې ستا خپرونه موږ ګورو، موږ یې ډېره زیاته خوښوو او زه امید لرم چې زما ایمیل شامل کړي. بلې و فرید جانه ستا ایمیل مې دا شامل کړه په خپرونه کې. او بیا هم همدې سره زما د بل ایمیل خو تاسو هم کولای چې د بریانا بندار @ariana.television.com د لارې موږ ته ایمیل راولېږئ. د بندار فیسبوک باندې ته به هم ځم او انسټاګرام ته به هم ځم. سلام بندار ود نجیبه ټولو کارکوونکو ته یو سلام. نجیبه جانې ته ډېره ښایسته خپرونه مو ده، الله مو کامیاب لره. ماشاءالله ستاسو کالي زما د مور ډېر خوښیږي. زه احمد یم د جلال آباد څخه، ډېره زیاته مننه. و زما کالي د ډېرو خلکو خوښیږي، نو ډېره زیاته مننه. خیر اوسې کور ودان. اوکې، بل ایمیل راغلی ده چې نجیبه جان قند یک بچگکم از 3 ساله اماد جان خیلی دوست داره، برنامه شما را همیشه میبینه، باز میگه مادر مرا به نجیبه بر یس د بل ایمیل مرا نجیبه جان قند نازنین سماستم از جلال آباد با شما ایمیل کردیم، زیاد علاقمند برنامه شما هستم. پیش از اینکه در کدام تلویزیون بودم میگه را میدیدم وقتی که شما رفتین ما او تلویزیون و برنامه را نمیبینیم، ما میفهمم که نمیبینین. باز گفته که حالا که 7 بجه میشه اریانا تلویزیون نمیبینیم. تشکر، بخیر باشین. کورم ودان من نزدستاسو مینه ده. او بیا هم سلامونه را لیږلي دي مونږ ته نورو ملګرو هم. او زه فکر کوم چې دا ایمیل ما نه ده شامل کړی، که شامل کړم چې د کرکټ امید احمدي موږ ته رالیږلي چې دا ډیسیبل زموږ کرکټ پلیئرز دي او دا په کوم ځای کې دي؟ دا په وردګ پروینس کې. نو هغې ویلي چې موږ غواړو چې موږ خپرونې ته راشو. نو یقینا ما خپل ټیم ته ویلي چې تاسو به راغواړئ له خیره ډېر زر خپرونې ته. او لیدونکو تاسو ته هم وایم که ستاسو په خوا کې داسې څوک وي چې تاسو هغه فکر کوئ چې د هغې ځای د شنبې یا د یکشنبې د ورځې بنډار کې جوړېږي، نو خامخا موږ ته ایمیل راولېږي. خو داسې نه کنه چې ته وایې چې زما ډېر ارمان دی زه راځم چې زه نجیبې سره نږدې نه کښېنم خبرې وکړم. دا خو هېڅ خبره نه شوه که نه. نو داسې که ستاسو خوا کې یا تاسو پېژنئ یا تاسو په خپله داسې څه کمال لرئ چې هغه تاسو چې باید موږ خپرونې ته راشو، دا ستاسو خپرونه ده باید راشئ. او غواړم چې لایق او قابل افغانان په دې خاطر باندې راشي چې یو خو نړۍ ته هم ښکاره شي چې موږ دومره ناموخته بااستعداده لایقه او مثبت سوچ فکر والا افغانان لرو. او دویمه خبره دا ده چې باید تاسو هم تشویق شئ که نه. نو تشویق په ژوند کې ډېر زیات ضروري دی. باید موږ چې یو ښه کار کوو، اکثر خلک وایي زما د لاسه نه کېږي، یا ډېر خلک په دې کې لږه کنجوسي کوي. یو کس که ښه ښکارېږي نو یا یو کس چې یو ښه کار کوي نو موږ د هغه صفت نه کوو. صفت پکار دی چې هغه موټیویټ شي چې هغه د دې نه نور هم ښه کار وکړي، هغه د دې نه زیات ښه کار شي. دمه واخلئ. یوارې بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. موږ چې کله هم د سیاست خبرې کوو یا د سیاستدانانو خبرې کوو، نو زه چې په افغانستان کې کله یم نو ما داسې ښکارېږي چې هر انسان ډېر کارشناسه دی، بیا سیاسي کارشناسه دی. ځکه که هغه موږ د ټیکسي د ډرایور نه واخلو بېرته د دوکانداره پورې، دوکاندار نه بېرته راواخلو تر ډاکټره پورې، ډاکټر خو لا بیا هم لږ ایجوکیټډ دي. نو یو سټوډنټ ته لاړ شو، نو هر یو کس ته چې ته کښېنه هغه وایي دا ملک دننه دا به داسې، دا باید داسې وي، دا باید داسې وشي که نه. نو هر یو هغه او هغه چې کوم خلک زمونږ څه ورته وایي چې سلیکټ کړي دي د کار دپاره چې باید هغه د وطن کارونه زمونږ چې د هېواد کارونه دي هغه باید مخ په وړاندې وي چې د هغې خبرې ته غوږ نه نیسو. نن به زه دا خبرې هم د دې مېلمنې سره کوم او دې سره به نورې چیټ چیټ او ګیمونه هم لرم. خو غواړم چې دغه ویډیو کلیپ د دې باره کې زه پوهېږم چې هغه تاسو پېژنئ، خو بیا هم موږ زحمت باسلې دا ویډیو کلیپ هم جوړ کړی، تاسو باید وګورئ.
هیلې ارشاد د ولسي جرګې استازی د سیاست په اسمان کې هغه ځلېدلې څیره ده چې د وطن د هوساینې او آبادۍ لپاره یې ډېرې هلې ځلې کړي دي. دا د لیکوال، شاعر، ژباړونکی او د ولسي جرګې د 12مې دورې غړی او لومړی منشي مولانا محمد شاه ارشاد لور ده چې د رابعې بلخي عالي لیسې د فراغت نه وروسته د حقوقو د پوهنځي نه 98 نمرو په لرلو سره له کابل پوهنتون څخه په عالي درجه د فراغت سند یې ترلاسه کړ او د پوهاند انور ارغندیوال لخوا د استاد مرستیال په توګه بلنه ورکړل شوه. د کورنیو جګړو له امله مهاجرت ته اړ شوه، خو د هیوادنۍ مینې له امله بیرته هیواد ته د راستنېدو سره سم د معارف وزارت او وروسته د کورنیو چارو وزارت د وزیر مشاورې په توګه دنده ترسره کړه. هیلې ارشاد په 2010 کال کې د افغانستان د ولسي جرګې استازی وټاکل شوه. د ډېرو توندلارو او نارواکو له مخالفت سره د علمي تومنې او وړتیا لرلو له امله بریالی شوه چې د ولسي جرګې د 2014 کاري کال په لړ کې د دیني او فرهنګي چارو رئیس شي. میرمن ارشاد د نړیوال پارلماني ټولنې د IPU غړی هم ده. اغلی ارشاد په پښتو، دری، انګلیسي، هالندي ژبو مکمل تسلط لري او په روسي او اردو یوازې خبرې کولی شي. نو ډیره ګرانې هیلې جانې ستړې مشي. مننه نجیبه جان، بیا افتخار لرم چې تاسو سره په برنامه کې او ته نامخدار تلویزیون کې چې هغه تلویزیون در باندې روښانه وي. ستاسو مینه ده. خیر اوسې چې موږ ته وخت راکه او راغلی. اولنۍ پوښتنه، زه موږ ټول خلک لرو، انتخاباتو نتیجه به کله راځي؟ بلا دې ورپسې که بلا مې ورپسې که یقین وکړئ موږ غواړو چې اوس دې وارې به موږ نورې اتې سترګې سپینې شوې دې ته چې موږ پارلمنټ کې ګورو چې کمې کمې سیرې را روانې دي. ګوره نجیبه جان، هغه د یعنې د انتخابات شروع شوي پکې تقلب ډېر زیاته. اول دورې کې خلکو ګوره پروفیشنل نه و، تقلب یې ډېر نه کوو، بیا لږ پسې ډېر څه، بیا لږ پسې ډېر څه. یعنې ګورې د کرزي صاحب وخت کې هم تقلب و، لاسوهنې پکې وې. داسې لاسوهنې او داسې کارونه ما په عمر کې هم نه ولیدلي. لکه دا ځل چې دی دوره اول خپل انتخابات کې څومره تقلب وسو، څومره مشکلات پکې وجود درلوده چې هغه د لستونه نه و، د خلکو نومونه پکې نه و. بیا بایومټریک خراب و، هغه بایومټریک هم داسې لکه د لوبو اله غوندې یو شی وه، ګوته به دې پکې ښودې سمایلي فیس به پرې راغی خلاص. نور داسې شی پکې ما ونه لیده. نه دوی کوم هغه درلوده ډیټابیس هغه پکې او نه ثبت سي. ډېرو ځینو کې انتخابات ونه شو په کومه ورځ چې بیا 2 ورځې بعد وشو، بیا یوه هفته بعد وشو، بیا چې وشو بس نو دغه ګډوډي ده. او اوس هم ډېر ځنډولي دي. زه داسې فکر کوم چې کوم سیاسي پروسیجر پکې روان ده، هر شی چې روان ده، یعنې شمېرنه دونه وخت نه نیسي. ماشاءالله خلک هم لري. خو هر څنګه چې ده بس ما خو اول کې ویلي چې کله چې انسان ثبت نام کوي هغه باید دغه کمیسیون ټول حالت ومني. یعنې موږ منلی ده. اوس هم چې د کمیسیون حالت منلی، یو څو وخته مې ډېر ورته تشویش کوو او یو خو د خدای موږ تاسې خلک لري. زنګ راته وایي زه د کمیسیون له انتخابات نه غږېږم، تا فکس 4800 رایې دي. زه ورته وایم وروره تر اوسه 10% نه دي شمېرل سوي. په 10% کې مې که 4800 رایې خو 100% چې وشمېرل سي دا خو به 25000 رایې سي. نو زه ته رایې نه دي شمېرل سي. ته د کمیسیون کوم کوجي نه ما شپې مبارک دي وي. بیا هغه ټپ فیسبوک کې واچوي، بیا د موږ دوستان خدای دې لري بیچارهګان خوشحاله کېږي. نو هغه بیا مسجونه کوي، بیا هر یو ته وایي نه دروغ ده، نه دروغ ده، نه دروغ. بیا یو وار لست راوځي، بل وار هر څوک له خپل زړه نه یو لست جوړ کړي، بیا ټول فیسبوک ټول دنیا راته تبریک تبریک تبریک. نور په زه ستومانه سوم. ما هغه خارجه خبره نور ګیو اپ کړی ده. نور خوشي کړی معنا په دې ده چې لیدونکو موږ او تاسو هم ګیو اپ وکړو، بس کې به نو چار خدای هیله ده. سلام یلدا جان، خوب هستی؟ بخیر؟ صحتت خوب است؟ یال داری؟ سلام علیکم وکیل صاحب، خوب هستین؟ بخیر؟ صحتتان خوب است؟ یال دارید؟ نجیبه جان شما خوب هستین؟ بخیر؟ صحتتان خوب است؟ شما باور کنید وکیل صاحب که خیلی شما علاقمند دارین و تمام فامیل ما علاقمند خودت هستن. یگانه ما کسی که علاقمند نجیبه هستم به خاطر مجرد است. دیگه زمانم قسمت شما باور امی کانفیدنس مردای افغان مرا کشته. exactly dear over confidence. نه بخدا over confidence. به خاطر که مجرد است من دوستش دارم، دیگه چیز نیست. توبه. او نه او ما به خاطر مجرد ماندم که این مرا دوست داشته باشه باز ما ایرا بگیرم. نه خدا مهربان از قلمزن ما گیری کنم. دیگه خالیم از دست کارای شما را دید و کارای مردانه تان دید خدا کاندید کرد. کارای مردانه؟ من زن هستم قربان جان، کارم چرا مردانه؟ مردانوار کار میکنی؟ نه گمش زنانوار کار میکنم. خود زنانوار کار میکنی؟ و هم خواست خود در پارلمانی که گذشت خود کاندید کنه.
قنافرا برش گفت رای میتیم دیگه بیچاره در مکتب پیشخانه ما که رای بوده 9 دانه ناظر داشت 3 دانه رای برده بود. اما تو شده بود بنزی کار ناظر دا جای فروخته شده. بازی بیچاره دیگه خیلی دیگه چی شده دید که دیگه نمیشه بیچاره باز حالا 700 رای برده طلاقای خودم سودا کرد 5 لک روپه خود پارلمان به تا کمیسونه. خو نه کمیسون پیسه میده که اگه از 1000 رای کم ببره 1000 رای کم ببره دیگه مال تصمیم خود گرفتیم خودتم تذکره تا به جای نکو خودتم یلدا جان کامراماینا تذکره رو به جای نکنید در وکیل خونه شد دیگه بخیر حال در ریاست جمهوری خود کاندید کرده. اینی خوب است اینی بهترین کار است. در ریاست جمهوری خود کاندید کرده بخیر گفته که ما گفتم چی خالم برای چی خدمت کنم باز مرا گفت رئیس عمومی در باغوش کابل میسازم. خو چقدر جای وظیفه خوبش با خدا ساعت تیر باشه یک دانه شیر بود و مرده خودم کدام حیوانت گفته باغوش هست نه مرا میفهمه شو دیگه کاخش میایه هست شو دیگه کار باغوش اینو بخنده که میکنه یکم ذره چرید برش میمونه دیگه یلداره گفته که بهترین آشپز افغانستان در دمشق وظیفه میده. خوب در دمشق؟ در دمشق. دیگه باز بهترین نطاق جهان به نجیبه جان گفته مقامش هم میتیم باز شیرینی نجیبه هم گفته برات میگیرم. والله خالد باید کامیاب شد. مرا چی کارا مقرر میکنه خالد؟ مرا خالد چی کارا مقرر میکنه؟ ولی تو باش ما بگوی مک بخیرم گفته در کمپاینا مرا کمک کنه دیگه بیا خیر باشه خدا مهربان است نجیبه. غال مغال نکو ولی اگه در کمپایناش خبر کنم تو پلوا میتیم تو بس ولی اگه بیایی خو سایس نیمه نجیبه جان در لکه ما کړای دا دلته همسایه دی ما نه دی کړی نه پوهېږم چې زه دلته راغلی ما او دغه سردرد چې دی دا ماته پیدا شوی دی دی وایي په کمپاینونو کې پلونه ورکول کېږي دا خبره څه خو فرق و کمپاین کې خو اصلا د کمپاین شیوه هم دغه ده چې ته باید خلکو ته ډوډۍ ورکې چای ورکې دا شه ما شخصا خپله نه دي ورکړي امکانات نه و راسره خو چای او میوې او کله کله ډوډۍ هم که کله د ډوډۍ په وخت کې څوک را برابرېدل ما ورکړې ده او داسې نور خلکو نه مې 3 وخته دیګي برکړي هسې نه و کړي خو دا بعضې اوازې چې سړی اوري لکه کمیسون ته پیسې ورکولو دا شیان دا زه نه منم ما شخصا یعنې داسې خلکو تماس را سره نیولی لکه عادي نفر به وویل به چې زه کمیسون کې نفر لرم که ته غواړې چې رایې دې زیاتې سي نو ته غواړې نږدې وګورې ټلیفون کې راته ویلي ما ورته ویلي چې وروره نه په دروغو پاچاهي غواړم نه په دروغو خیانت باندې زه وکالت غواړم نو زه چې دغه ابتدا د وکالت په غلط کار باندې وکړم په غلا باندې وکړم آینده به بیا څنګه کوم خو ما شخصا داسې ما ته چا نه دي ویلي چې راسه ما ته پیسې راکړه زه رایې درته زیاته کړم خو داسې ګونګسې شته ګونګسې شته موږ خپرونه کې نورې خبرې هم د میرمن ارشاد سلرو او ګیمونه ورسره هم لرم او ایکسایټډ هم دی چې ګیمونه مې کمپلین کړي دا به واقعا چې ډېر ښه ځوابونه هم راکړي تاسو هم کولی شئ د فیسبوک یا د انسټاګرام چې کوم بنډار اکاونټ دی د هغې له لارې له موږ سره خپلې پوښتنې خپل نظر شریک کړئ دا وخت له موږ سره دمه واخلئ بیا بېرته راستانه کړئ راغلاست یو بیا بنډار له نجیبې سره هیلې جانې تاسو به لږ دلته راشئ دا څه میلمانه تاسو ته منتظره دي نه خدا واه دا څه خلک دي او ستاسو نظر دې باره کې خو یو شی به ورته لیکئ چې هر څه ستاسو هر یو ته یو څه موبایل ده نن سبا که نه دا دا ټولو ته یو لیکم ښه صحیح ده دا خو ګاندي دي خو د منګه یعنې زه ډېره طرفدار یم نظریات همیشه لولم زه خپله هم دې کې هېڅ شک نشته طرفداره به ورته لیکم که نه طرفداره یم شکریه خوږه سیاستواله
سمه سو دا ډېره نه پیژنم هغه فیسبوک کې مې د دې یو کلیپ لیدلی و چې انګلیسي غږېده نو که د چا انګلیسي زده نه وي چې ونه غږېږي ښه به وي ښه نو دا خو اوس پارلیمنټ ته کاندید نو د پارلیمنټ کې تاسو انګلیسي کې خبرې کوئ نه خبرې یوازې دې کې نه ده ګوره یو کنفرانس ته سړی ځي مورنۍ ژبه ډېر افتخار لري فرانسویان څه مړ کې چېرته انګلیسي نه غږېږي که زده یې که نه یې زده خپل فرانسوي غږېږي دا به په د خپله پښتو یا فارسي غږېدلی وه مشکل چې موږ کله لاړ شو لږ د ژبې لرو که نه ځکه هغې انګلیسي کې تا سره خبرې نه کوي خپله ژبه جرمنان هم اکثرا نه غږېږي خو فرانسویان هغه بین المللي کنفرانسو کې په خپله مورنۍ ژبه غږېږي دا به هم په خپله مورنۍ ژبه غږېدلې وه ځوانه ده نه غواړم چې ډسکارېج یې کړم یا هغه یې خراب کړمه خو چې انګلیسي دې زده نه وه زړګۍ چې دا خپله مورنۍ ژبه باندې به د روانې خبرې کړې وي هغه بلا خو ځکه ستا دې ته بولي که خور د کلانکار خور د کلانکار ښه صحیح دا موبایل کله دې خو ژوندون نه کېږي دا خو ده خو په دا کمپاین وخت کې به داسې سړی کېږي د سر مغزه د جنګه که نه د یو د کمپاین وخت کې او بل وخت کې چې کوم وخت کې لاړ شي پارلیمنت بیا هم یو غټ ریسپانسبلیټي په تاسو باندې ریسپانسبلیټي ده یعنې ضرورت ده د ځوان کله کله ډېر پازاب کوونکی ده لکه زه یو شی وایم ما ته مثلا زنګ دوي ما د یو ماکل ده مثلا کمپاین وخت کې ملیدلی سلام ښه جوړې په خیر بچیان دې ښه دي ماشومان ښه دي دا ښه دي هغه ښه دي بیا مکس کې بیا زه مکس کوم چې نه ووایم وغواړم چې دا څه شی وایي بیا هغه راته ودې پېژندم زه ورته چې ورور علم غیب نه لرم چې ودې پېژندم وایي ولې زه خو درغلی یم وایم خو ورورې تا په شان زرهغه خلک نور هم راغلي دي نو څه خیر ده دا ځان ته ننګ مه ګڼه چې ځان ده معرفي کوې ټلیفون د هر چا خوښ ده خو زه وایم د ټلیفون نزاکتونه هم باید خلک مراعت کړي اول چې زنګ وایي ځان معرفي کړه په دې شی کمیږي نه زه پلانه یم او راسم په هدف راسه دا چې همسایه دې څنګه ده بچیان دې څنګه دي مسافرین څنګه دي دا خلک خیر ده که لنډه کې پوښتنه هم کوي سړی به وایي شکر خو اول باید سړی ځان معرفي او نه ډېره ښه خبره مو کړله او په دې ټولو کې یو بل نزاکت چې دی هغه د وخت دی چې باید ته څه وخت زنګ وهي یو او بل هغه دا چې کله ته یو وارې زنګ وهي او عکس ټلیفون ته ځواب ورنه کړو نو بیا یو نیم ساعت یو ساعت 2 ساعته معطله اوسې کیدای شي ته زنګ وایي شا زنګونه مو وایي او ټنګه یو څه خلک شل هغه زنګونه وایي تر څو چې ته جواب نه کړې یا قطع نه کړې یا موبایل دې بند نه کړې هغه چې بیا شاپشه زنګونه وایي بیا د شارنه و ګدایګران مې پی خاله خیره تاخره نه پسې شاله نه بیا ته وایي څنګه ښایسته یې او دا هم پکې بیا وایي دا ضرورت د ژوند ضرورت د ژوند صحیح خو په سمه لار کوي په سمه لار دا ځوان خدای دې نه ځواني مرګي ښه صدراعظم د خپل وطن ته ښه ده او په مجموع کې داسې کوم خاص نقص نشته دا کله کله موږ وطن کې دا اشتباهګانې کېږي وایي ځوانانو ته باید ډېر چانس ورکړو که نه نو ځوان چې په سلسلې مراتب ترقي ونه کړي یو تکاملي رشد ونه لري دفعتا په پاراشوټ کې له یو ځای راکښته کوي درز یای معین کوي درز یای وزیر کوي درز یای سفیر کوي دا غلط ده دا خلک چې دي که ځوان هم ده هغه له صفر نه شروع کړ په مرتبه پورته تللی ښه د تیټر کې کار کړی دی باکسر پاتې شوی ده او دغه یو وجه ده چې د ټولو نه د چې زما یو شی خوښېږي هغه دا چې دی ټولو مذهبونو ته ډېر احترام لري او دی بینګ پریزیډنټ په هر که هغه هندو طبقه ده که هغه سیک طبقه ده که هغه کریسچن دي که هغه هر یو هغه که مسلمانان دي دی د هغې په اختر کې په هولي کې په هر یو فیسټیول کې دی ورځي یعنې هغې ته دا وایي چې موږ له تاسو سره یو چې یو ډېر ښایسته میسج دی او زما غوږوالي وغورځېد ښه نو دا زما ډېر خوښ دی خو افسوس چې مجرد نه دی نه هغه به یې موږ څه کوو اوس دا د غالک خبرې مه کوئ به یې موږ یې څه چې مجرد ده که نه ده زما ډېر تا ته د خدای له دې نه ښایسته ځوان او ښایسته نه که نه خو چې دومره پوهه ولري اوس مې درته ویلې پوهه واله هغه دفعتا چې لکه سمارق غوندې غټېږي هسې د خدای نه در په بخیر کوي هغه بیا کلانکاري ډېره کوي وایي تو خبردار یې نه ما وزیر آدم هستم نه وزیر آدم هستم نه هغه پرېږده که نه دا نوې نوې پیسې چې پیدا کړي یا دا نوې نوې چې مشاور سوی وایي الله خدای در سره ونه ښایي ما په افغانستان کې دا نوي پیسهداران دا نوي مشهور خلک مې لیدلي دي حیران به ورته پاشي دوی د شخصیت ته نو هغه زما د مور خبرو نوم به دې په کندو کې نه راځي او چې خبرې در سره سړی وکړي ذهنیت د خلک ووایي بچي خدای په امان لاله بیا کوم سم تیاري کې د سره برابر سي بیا درته وایي چې هغه ده اول خو پوښتنه ده کړي چیرې ځې ولې ډوبۍ ته ځې څه شی دې پکې دا خبرې خو خیر بیا درته وایي چې هوټل درته ونیسم
او چې وروره پیسې لري خپل ځان ته بل لري کله تا ښځې ته تا خور ته چا مور ته څوک وایي هوټل درته ونیسه په تا ښه لګېږي خو موږ به هم د یو چا خور یو مور به یو د یو چا ناموس به او که ما سره د هوټل پیسې نه وي خو بیا زه نه ډوبۍ ته مې څه مرګ غوښته زه خو یو 2 نفر سره برابر شم داسې ورته ویلي مالزم د خپل هغه برابر ښه داسې ځوانان د خدای لري او خدای دې موږ په وطن کې لا زیات کړي خدای دې موږ ته هم نصیب کړي داسې یو پرزیدنټ چې هغه نامخوده دومره قیدګیره نه وي روشن فکره وي او ځوان دې وي خو همداسې دي همداسې دي ځوان دې وي خو همداسې دې وي یس دلته راغلو نسیمه جان نیازی دا نامخدا 3 دورې وکیله سو دا 3 دورې کې نامخدا کامیاب سو او ډېر سوچارای لري او ډېر با جرأت ده دوره با جرأت ده چې حد اندازه نه لري چې د چا تاب نه راځي ورته چې هغه خپل خبر په کرسۍ کې نه او د هلمند د خلکو غږ همیشه جګ کړی او په سیاست کې هم دا پکار دي مخصوصا په پارلمان کې چې ته د د خپل مظلوم ولس غږ پورته کړي دا چې څوک اوري که نه اوري هغه بېله خبره او نه او خبردار چې کار یې کړی ځکه خو په درېیم دوره کې هم راغله که نه کار یې کړی دا خبر خو ده دا خبر خو ده دې ته به مبارکي ورکړو ورته او مبارکي موفقه او زړوره وکیله او نسیمه جانې تا ته زموږ سلام ورسېږي او خپله واده دې په یاد درته ویلي چې ستا ټول ټیم به زه هلمند کې میلمه کوم راغلې وه که نه زما اول هغو کارو کې بیا نامخدا نمبر 1 ده صحیح ده مریم جان سما دا هم کاندیده وه طلوع تلویزیون کې نطاقه وه ښه موفقه نطاقه وه او له نږدې پیژنمه نو خدای دې کامیابه کړي بیا هم د دې حصه کې هم زه وایم لکه چې ټولو ځوانانو ته دا وایم که لږ داسې طبیعي رشد سړی وکړي هسې ښه او که غیر طبیعي رشد سړی وکړي ګوره دا نجلۍ ډېره لایقه ده دا که کامیاب هم سي تاسې به بیا ووینئ هغه د پارلمان څوکۍ ډېره غټه څوکۍ ده داسې موږ تاسو نظر کې نه راځي ما ورته مخکې په دې دمه کې خبرې کولې که نه چې موږ یو خپل یو پرزیدنټ هم یادوو چې هغه هر څونه غل خو هغه په سیاست پوهېده په سیاست صحیح ده نو یعنی ډېر خلک به یي په هر مسله کې خو چې ته به هغه دا نه وایي که نه چې بیبي سټپ چې ته واخلي او یو ځای کې رسېږي په مطلب کې دا ډېر امپورټ تجربه او وخت ډېر مهمه ده د یو کس د شخصیت دپاره نه دلته افغانستان کې یو بد رواج سوی کله کله وایي کرزی هم پاچاهی نکرده بود چوکی او را رساند دا خبر غلطه ده اول خو په هغه مقطع د زماني کې یو هغه و ما د هغې باره کې د کریسټینا لیمب یو کتاب ویلی ده او هغې نه زه چې دا د مجاهدینو د وختونه بیا چې هغه کله مسافر شو د هغې د وختونه به بېرته چې هغه راغی نو د هغه تقریبا زیاتره ډیټیل په هغې کې لیکلي دي نو داسې نه ده چې هغه په دې 14 کالو کې موږ د ګاونډي وادو ته چې زه د دوی وکیلان څه ګورو په فامیل کې اته پلار یې نیکه یې مور یې دا یا وزیر تېره سوي یا وکیله تېره سوي نو داسې هغه نه وي چې د پارلمان که ځوانان وي په سیاست کې واره دي خو دا داسې احساس کوم چې شاید کامیابه سي خدای دې کامیابه لري زه یې طرفداره یم خو ټولو ځوانانو ته وایم چې هغه غیر طبیعي رشد مه کوئ بیا تاسو ته خپله نقص کوي ځکه میچورټي چې ده هغه دپاره ډېره زیاته ضروري ده زما د خوښې نطاقه او کاندیده صحیح ده زمونږ هم ښه که ما نه مشوره اخیسته ما به از فرند ورته مشوره ورکړې وه چې تر اوسه لا ډېره ځوانه یې بلې دورې کې ځان کاندید کړه فیسبوک خدا چې ده خو د خارجه خبره پارت اف لایف سوی د ټولو خلکو او جالبه دا ده چې سیاسیون هم اوس فیسبوک لري صحیح بېرته راځو بیا یې لیکو صحیح ده دمه واخلو یا بېرته راځو یو وار بیا راغلاست بنډار له چیرته یو نجیبې سره دا فیسبوک ما ویلي چې تاسو به څه ورته وایستئ دا فیسبوک څه ده دا تلیفون څه ده دا دواړه د ژوند برخه سوي دي نن سبا ټول خلک لري لکه هغه کټه والا مسیج خرڅوي بیا هغه هم یو خپل تلیفون راوباسي خپل فیسبوک
کټې والا و والا ما لیدلي په خپل سترګو هغه لپاره یو شي کې چې بعضې سیاسیونو ته ضرورونه د فیسبوک لري لکه امنیت کې چې څوک کار کوي خو موږ ماشاءالله رئیسان د امنیت هم فیسبوک لري دا هم ښه کار غوره نه ده نزاکت هم په دا دنیا کې د هیڅ دنیا رئیس د امنیت څوک پیژني نه موږ رئیسان د امنیت بیا فیسبوکونه لري دا دې نه لري ښه به وي او که وزیران لري لکه سکرتر مخکې بوځي او یاګان سیاسي خبرې پکې نشر کړي یا رئیس د امنیت هم که سکرتر لري یاګان خبر پکې خپروي هغه بیا خیر ده ډېر مهمه ده خو یو شي کې زه هېوادوالو نه لږ ګیله لرم دا چې دونه مهم شی ده ګوره فاصلې څومره لنډې کړي دي څومره امکانات دي پکې که نه خو موږ د دې نه غلطه او ناوړه استفاده اخلو اول خو په غلطو نومو باندې ځان ته پیجونه جوړو هلک ځان نجلۍ کړي جلۍ ځان هلک کړي ده سره چټ کوه هغه سره چټ کوه دا خبرې څومره غلطې دي دوم په فیسبوک کې موږ که د ایران او د پاکستان حد اقل د فیسبوکو ته لاړ سو په ډېر ادب او احترام هر چا ته کمنټ کوي دلته هلته خور و مور یادېږي هلته اول خو د افغانستان چې هر چي ته پکار سي خور و مور ته خلک بیا کنځلې کوي داسې دا لرې له نزاکت نه ده دا غلطه ده دا مې چې درته ویلې ما څو وارې په سوشل میډیا کې ایرانیان کتلي چې هغې لیکلي یا افغانا را سعی کو و نظر خودش هم دا امید میگه اینمی هستن نو دا سړي ته زه شی کولی نشم خو واقعا د یو افغان په صفت ډېر زور راکړي چې ولې زموږ خلک خپل نظر که ته چا سره فرق لري نو خو د دلیل ووایه منطق سره یې ووایه ځکه دا ته چې څه لیکې هغه دا کوم همسایه چې ته وایې دا زموږ حریف دی هغه ګوري خاندي درپسې صحیح ده نو ته یوازې دا نه چې دا وکیله ده یا زه نطاق یم یا جرنلیست یم یا یو اکټر دی یا څوک دی هغه ستا وطن چې د هغه ریپرزینټ کوي تی هم د یو افغان په صفت کوي کله چې ته په فیسبوک کې څه کې یې او چې لیکې نو دې ته باید سړی ډېر فکر ولري نو تاسو به څه وایي دې ته زه فیسبوک مې خوښ ده ښه ده وسیله د انفصال ده وسیله د نږدې کېدو د خلکو ده وګورې ټولې دنیا نه سړی کولی چې په هر نقطې کې د یو بل حاله خبر سي خو غلط او ناوړه استفاده بېجایه مسجونه کنځلې دا په منطقې کې د موږ حیثیت خرابوي دا دی که ځوانان لږ نظر کې ونیسي او زه کله کله بیا دغه ځوانان نه هم ډېره خفه کېږم زه ورته جنګجویانو فیسبوکي وایم ګوره چې یو سیاسي شخصیت طرفداري کوي په یو غلط نوم باندې اول خو خپل نوم یې نه دی بل چا عکس اچولی یا فرضاً د ګوګل کې لټوي د یو ښایسته هلک یا د ښایسته جلۍ عکس بیا هغه یې په خپل پروفایل کړی چې یعنې زه داسې ښایسته یم هغه چې شی چې خو ما هغه چې وګوره دونه ګیره به وي نو دې ته به څه لیکم دې ته به ووایم چې وسیله د ارتباط د ژوند ده خو په شرط چې سړی سم استفاده ترې وکړي غلط استفاده ونه غلط استفاده ترې ونه کړي وسیله د انفصال د ژوند نه د اتصال وبخښئ وسیله د نږدې کېدو به لیکم نږدې کېدو ښه مننه دا ټولو باره کې مې یو شی وویلې شکري جان ته مې هېڅ شی ونه ویلې تا نام یې نوشکله خوږه سیاستواله تا هم راته پوښتنه ونه کړې چې ولې خوږه د هغې وجه ما غریبه بیخي د ذهن نه په دې وتلې ده چې بیخي دا چې زه راغلی یم دا نشته دی په افغانستان کې دا خو زما په نظر خو لاړه ناروې ته مشکل یې درلود ماشومان یې وو سفیره سوه ماشاءالله لایقه ښځه ده که دلته وای ښه به و افغانستان ته ډېره په درد خوري او د ما ډېره خوږه ملګرې وه او افتخار مې درلود خوا کې کېناستم همیشه نو سره نږدې و خواږه و د ما د دې طریقه د سیاست هم خوښ کېږي او یو شی مې چې ډېر خوښ کېږي په دې کې ډېرې ښې خبرې کوي چې دا مایک به د دې ولګېد زه به بیا سره پاګو شوم یعنې ښه سیاستواله ده صحیح ده نو موږ هم مس کوو خدای دې ژوند ورکړي او خدای دې وکړي چې بېرته راستنه شي خپل هېواد ته او موږ په تمه یو تاسو ته ښه ډېره زیاته مننه ښه اوس دا چې تاسو د هالندي ژبه هم زده صحیح ده نو که تاسو ماته یو هغه ووایستئ چې دا وخت تاسو بنډار خپرونه ګورئ د اریانا تلویزیون نه څنګه به وایو XZ Bandar programma op Ariana television. Ga. Kan zelf raten krijgen. Nee. Ik hou van Najiba. Zij is echt een goede meisje. Ga. Maar Najiba ډېره راباندې ګرانه ده او ډېره ښه جلۍ ده. دا پرونانسیشن عربي غوندې نه ده؟ نه ښې ښې پکې زیات لري. ښې که نه؟ ښې پکې زیات. یعنې اته اتیا ته اختن تختخ وایي بیا خور به مې ما باندې شخندي کوي دا څه زه به دې زده کړې اختم تختم راځئ مهرباني وکړئ مهرباني وکړئ بلې اوس ښه زنګ دی یو زنګ راځي زنګ دی ته خدای دې خیر کړي موږ خو نمبر نه ده ویلی چې دا به څوک یې هلو هلو بله رئیس جمهور ښه راغلاست بله برنامه بندار النجیبه سرت بله صاحب اول سلام عرض میکنم خدمت
ایله ارشاد یکی از وکیلای موفق ما به افتخارش یک چک کنید. بله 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 بله. خب دوم خدمت عرض میکنم سلام خدا خدمت محترمه آشپزتان یلدا جان سلامای مرا پذیرا باش. و علیکم سلام. و علیکم سلام. و یک سلام نیم کله، یک سلام نسبه، یک سلام 20% به نجیبام تقدیم باشه. چرا برای من نیم کله، چرا برای من نیم فیصد؟ به خاطر از داخل چرچه کن تو هیچ از میاد نمیکنی، از خوبی خواهی میاد نمیکنی. امی حاضر میبینی امی های دگیمتان عکس گاندی بود نبود؟ بله بود. عکس رئیس جمهور کانادا بود نبود؟ بله بود. از ما چرا نیست؟ خب عکس شما نیست. عکس به خاطر که عکستون ما دیدم زیاد گوگل نبود، عکسای اونم بود خوبش نبود، باز نیافتمش. در تمام دنیا هستن تر بسر ببوید قسم یک روز برنامه گفتی زنده باد رئیس جمهور؟ بخیر اونمو روز میای که باز میگیم انشالله. هر روز میگین زنده باد افغانستان، یک روز بگو زنده باد رئیس جمهور افغانستان. صحیح. از کدام کشور؟ بله از افغانستان. خب صحیح. از کدام کشور دیگه؟ خب رئیس جمهور زیاد نه، هر کشور یک رئیس جمهور داره نه؟ خب تو گفتی نه؟ بله. با مهمان محترمتون سلامای خدا عرض میکنیم. مهمان محترم ما رئیس جمهور شما که ما می باشین خب ما یک بریک میریم پس میم سر مصرف خو نمیاد ما بر زنگ بزنیم یا صحیح است؟ نه خیر ما زنگ میزنم مگر یک ثانیه وقت بدین که امی بیبی گل کته یلدا گپ میزنه. بیبی گل؟ خب بله. خب یلدا جان سلام علیک. و علیکم السلام. خوب هستی؟ یلدا جان اوریو؟ خوب هستی جانک جور؟ چطور هستی؟ صدقه دک پختنه چاومالای جناب رئیس بر سرما دک بکنه میگه یلدا باره خوبش پخته کن چرا قم غزاوالا؟ زه فکر کوم دما واخلی رئیس و بیبی گل لمونږ سره. یواری بیا شراغلاس خبرونه بندال نجیبی سره او زمونږ ډیر محترم رئیس جمهور صاحب اشرف غنی صاحب محترم تاسو واسطه په ټلیفون. هلو بله. خو رئیس صاحب موږ خو ګوره ستاسو دومره احترام لرو دومره مینه در سره لرو چې ګوره ستاسو ټلیفون هم قطع نه کوو موږ چې تاسو خپلې په خبرې پوره کوي بیا به تشکر. ای زنگ ما زده بودم مصرف ما میمد مصرفتونه. ښه صحیح ده مننه صحیح ده. از میمانتان یک سوال دارم. بله بفرمایید. جواب بدن آیا سوال مرا جواب میده؟ بله. بله. محترم خود آیا شما از این کارهای من راضی هستین یا نه؟ خب جناب رئیس جمهور سلام. شکر که بعد از 4 سال کمپاین امروز صدایتان میشنوم. من تا 1 بجه شبم در خانه شما برتان کمپاین میکردم تا میدون بالا میدون شما که حرف گرفتین من زیادتان رفتم نگفتین که مو مسلمان چی شد که قبر من میتپید میدوید. یک دفعه پرسانش کنم البته که من در افغانستان فامیلم کس نیست نه مقرری میخواستم نه مقام خودم در مقام خوب بودم امی چرا یک پرسان من نکردی و رئیس جمهور یک روز خودم یک جلسه جای میخواستیم میفتی که مو آدم چی شد؟ والا راستش بگوی شماره از پیشم گم شده. خب خیره که گم شده بود متأ کار بکنین رئیس جمهور امیر سفیدای تمام ولایت از شما خفه هستن برای که مثل ما واره برتان کمپاین کردن و اونا را کسی باز موعظت شب جای نکرد یک دفعه سوال پرسانش هم نکرد که تو خوب هستی یا نه. اینا رو باز وقت انتخابات تا باز به مو مردم به شما زنگ زده میتونین یا نمیتونین؟ بله به خاطر از اینکه من 32 دانه مشاور دارم اینا رفتن حتما همون کسایی که کمپاین کردن یادشان رفته. خیره
باز توجه میکنم باز دستم پیش ما بند است ما در خدمت هستم کلا مشکل نیست. نه قربانی افغانستان است. اینجا عزت، حرمت، احترام ایگا پا بسیار مهم است. همه خبرتان میگم اینال چون باز خود کاندید کردین حالا هم سر وقت است خب برین یک زنگ بزنین به مریض تفیداک چی میگن اگر بر ما زنگ بزنین من شاید باز ازتان گله کنم که من ازتان زیاد خفه است. جناب کلاسیم اگر حال برشان زنگ بزنیم میگه من به خاطر کمپاین خود باز زنگ میزنم. رای از کجا میکنین دیگه که زنگ نمیزنین مردم مجبور است زنگ بزنین رای کار داره. رئیس ابن زه فکر کوم چې دا ټلیفون بیلنس هم خلاص شي نو راته به تم چې ما فکر کوم دا درین خزي دلته پیدا کړی نو ستام زړه لکه چې نه کیږي پروګرام نه که څنګه بیبی ګل لري لیدلې. بله تشکر سلامت زنده باشید. و این را برتان میگم زه غواړم چې ځوانان نوی پارلمان ته رس افغانستان با پای جوانا باشه. دل دیو افغانستان ژوندی دیو افغانستان آباد باشین رایتان به جای نکنید. خو صحیح ما اینجا اینه نگاه کردیم اینجا زیری نمی خو که ما ته مشورې منلې موږ به ورته ویلو که چېرته پهلواني او سپورټي ځوانان پکې داخله که که چېرته ټکنالوژي ځوانان پکې داخله که مجرب جنرال ډاکټر استاد دا خلک بیا ځوانان نسی کېدی یا وزیر یا تجربه پکار ده دو ته تجربه پکار ده دغه باریکي باندې جناب رئیس جمهور بیا تاسو هم پوه آینده انتخابات کې سره بله اوس تاسو سره یو لوبه کوم چې هغې ته موږ ریپټ 5 رایو صحیح ده خو هغه به داسې چې تاسو که یاد مې د دې خپرونې د 2014 کې ما او تا هم دلته یو پایلټ جوړ کړی نو تاسو یو رسامي کوله ما درنه پوښتنې کولې صحیح ده نو راځئ چې بیا یوه ریپورټ شو سمت صحیح ده او زه راځم زه د همسایه کره لږ زر ورځم دا صحیح اوکې نو تاسو خپل رسامي شروع کړئ خو دا ورته مې چې تاسو هره پوښتنه چې زه کوم تاسو یوازې 15 ثانیې وخت لرئ اوکې صحیح ده اوکې ښه ستاسو خپل کوم عادت ډېر زیات خوښیږي دغه چې دروغ نه وایم او خپل کوم عادت ډېر زیات بدې راځي دې لپاره چې کله ډېره خفه سم د یو چا له خرابې خبرې نه یا داسې مخصوصا توهین چېرته کې ډېر زر چوپ کېږم او ورشه زړه کې اچومه او ډېر غلی کېږم دغه خپل زړه خورم بیا د خپل چوپوالی مې نه خوښېږي زه وایم ولې مغه دقه خبر نه حل کوې مشکل حل کوې یو شی وکړه نو هغې لپاره ښه اوس بله پوښتنه که د ظاهر قدیر تلیفون د لاس ته راشي نو ستا په اند وروستی نوم به په تلیفون لیست کې د چا وي د ظاهر قدیر په تلیفون کې والا زه فکر کوم چې هغه به ډېر کانټاکټونه ولري نو زه نه اخري نمبر به زنګ به چاته وایي نن سبا کې نن سبا کې به اخري زنګ یاره خپلو خلکو ته وهلی ځکه چې مشورې به ورسره کوي چې شی وکړو چې شی ونه کړو فکر نه کوم رئیس جمهور ته زنګ وهلی دغه ځای پورې چې زه د حاجي نه خو یو نوم خو باید واخلې لالیتا هو لالیتا یا همایون ته به لالیتا به زنګ وهلی نه لالی ډېرو بخښه لالی صاحب لالی احمدزي ته به یې زنګ وهلی که هغه ته همایون یاره لالی ته به یې زنګ وهلی لالی ته به یې زنګ وهلی اشدی ښه اوس دا رینکینګ دی که نه دا نومونه درته اخلم دې ته په سیاست کې ته اول دویم دریم څلورم پنځم مقام ورکوې صحیح ده تبصره به وکړم که یوازې مقام نه اول به مقام به ورکوې تبصره به نه کوې صحیح ده لالی حمیدزی حنیف اتمر ملالۍ شینواري رمضان بشردوست فوزیه کوفی نو اول دویم څلورم څوک اول نه دغه اول حنیف اتمر او دوم رمضان بشردوست تاسو ویلي او فوزیه کوفی او بل څوک و ملالۍ شینواري وه او لالی حنیف اتمر ملالۍ شینواري فوزیه کوفی رمضان بشردوست او نور یو بل لالی نو لالی پنځم نمبر اخیر ته راغی اول اتمر شو بیا ملالۍ شوله بیا هغې نه پس فوزیه شوه بیا څلورم رمضان بشردوست صاحب او بیا لالی حمیدزی په دو کارو کې خو ستاسې ما دوستان نه خفه کوئ دا ټول ما دوستان دي زه څه شی ورته وایم نه تاسو هېڅ مه وایئ دوی به تاسو سره جنګ کوي او چې جنګ وکړي بیا ما راغلی زه هغې دپاره تکړه یم نه انشاءالله جنګ نه کوي ښه صحیح ده او دا راته وایه دا خو بیخي ډېر زیات شو نو زه څه ووایم یو سهار پاڅېږې دنیا ده ساینس ده هر څه کیدای شي نه امکان لري یو ورځ سهار راپورته شي او حمید کرزی درنه جوړ شوی اولین کار به څه شی کوي
حامد کرزی مقصد دا دی چې یوازې شخصیت یې که په سیاست کې نه ټول حامد کرزی چې شک دي وکړه حامد کرزی هیله ارشاد نشته والله دا د ښه تشبیه وکړه خوشحاله به یم په دې چې حامد کرزی خانزاده ده خاني ټیپ لري په سیاست کې ډېرې شباګانې درلودې خو اول کار به څه شی کوي اول کار به څه شی کومه داسې به خدای تعالی ته وایم چې یا خدای تعالی دا زه به د هغې نه لږ ځوانه کړې وم ولې د حامد کرزی نجیبه نجیبه غوندې به نامخدا چست و چالاکه خوشخویه خوشحاله د سیویل دفتر کې چې به شړنګ و پړنګ نه شړنګ و پړنګ نامخدا خدای په برنامه دې شروع کړي سړی اتومات دې خاندي نه خداګاه انرژیټیک ناستی کنه تا برنامه شروع کړي ته په تصویر سي زه اتومات خاند بیا پاس مې فکر زه ول خاند دا نجیبه راغله نجیبه راغله خوشاله زمونږ نورې پښتنې هم پاتې دي لا وخت له موږ سره کوشنۍ غونې دمه دمه واخلئ بیا بیرته دمه نه خپرونه خلاصه شوه زما پښتنې خپرونه خلاصه شوه دا څه حال ده ریلی یو ځای به یو وارې وایي چې افغانستان زنده باد ډېره مننه هیلې جانې چې راغلې کور دې ودان خیر اوسې شپه بخیر تل دې افغانستان زنده باد